السلام علیکم، څنګه چاله خو او ټیک ټاک یحیی محمود خبر کوم مایلو شلو دا ایچ ڈی والا غاب ورته وخیو کنه دا ایچ ڈی والا گیټ شروع دی ماشاءالله ډیر زبردست کاری شروع کړی ډیر خستا کاری شروع کړی دی او مطلب د انجویمنت ته خلک سه ګوره غلی ناشتی او دا سومری روډ دی دا ټول سومری او انتخال چی پاسره چکر او دا چکر مکر وی ډیر زبردست روډ دی بس موږ د شیغره باندې راتاو شو دا لیار دی دا بس راتاو شو مېلو سه چلو لګ به یو چکر وو دا ځی باندې باندې چکر وو به ګورو که څنګه چل دی او دا مرګری را سره د مخته غورن لګ مخ کې لړو یلا کا وتره کې انتظار کوی کنه منډې موغه هي خا نو دا بس زبردست کار شروع ډیر زبردست او مطلب دا ایس ایچ ڈی پلانټونه سٹارټ دي ورکه پلاټینګ مخیل بس سٹارټ کی او دا زکوم دی افریدیانو کله دی پټک دی ډیر زبردست دی ډیر زبردست او دا خو زمو یارم براغلو ابو بکر پوش نو دا آل دی مرگریو مالو چا شیر بکو لگ وڑا گنه شورت گن دی ویڈیو پاسا شیر کو وپو گوری زده ایج ڈی ای کار سنگی چلو دی سنگی چه حساب دی چه حساب نده کنه نور بکی انشالله نور زیان بند در تخیو اوکی شخه چینل خام خواه سبسکرایب که اوکی شخه لا پا ما